نیک بنده د پاک سبحان شه مجاهد شه، د رسول په لار روان شه مجاهد شه. صداقت د ابوبکر در سره کړه، کلک منون کې د قرآن شه مجاهد شه. د عمر د عدل تله لاس کې واخله، په مظلومو مهربان شه مجاهد شه. او د الله په پاک کلام باندې شهید شه، د الله په پاک کلام باندې شهید شه. او ننګیالی لکه عثمان شه مجاهد شه. او زړور او بهادر لکه علی شه، زړور او بهادر لکه علی شه. کافرانو له طوفان شه مجاهد شه. او د جلیبی پشان شهید شه هم غازی شه، د جلیبی پشان شهید شه هم غازی شه. د جنگ میدان ته په غورځنګ ځه مجاهد شه. او نوې ناوې منتظره تر قیامت کړه، نوې ناوې منتظره تر قیامت کړه. حنظله غوندې قربان شه مجاهد شه.